سلامونه ملګرو، جنید خان ما شاید خان افریدی یو ځل بیا د عمران خان خلاف یو بیان جاری کړی دی. شاید افریدی دا ړوم بنې ځل نه دی، دینه مخکې هم شاید افریدی د عمران خان خلاف څه ناڅه بیانات جاری کړي دي چې بیا په سوشل میډیا باندې هغه باندې ډېر زیات تنقید هم شوی دی، میمز ویډیوز ورپسې هم جوړ شوي دي. خو دا ځل چې کوم بیان شاید افریدی جاری کړی دی، پیل یې خو د عمران خان تعریف کړی دی او هغې نه پس د پی ټی آی باندې تنقید، هغې نه پس په عمران خان باندې تنقید شاید افریدی کړی دی. دینه علاوه شاید افریدی په ملک چې ګوره زه د شاید افریدی هم فین ایم، ایز اے کرکټ ایز اے سپورټس کې هغه ما ډېر زیات سپورټ کړی هم دی، زما خوښ هم و، ډېر زبردست کھلاڑی و، د خلکو خوښ و، میچ چینجنګ چینجر پلیئر و، میچ پہ چینج کولی شو اینی ټایم باندې، که بیٹنگ میں انہوں کو بالنگ کے بے خا پرفارمنس کو، که بالنگ میں انہوں کو بیٹنگ کے بے خا پرفارمنس کو، پاکستان دا پارے په بالنگ هم ډېر زیات میچونه ګټلی، په بیٹنگ هم ډېر زیات میچونه پاکستان دا پارا ګټلی دي. خو د عمران خان حوالے سره چې کومې خبرې کوي په هغه باندې تنقید ډېر زیات کیږي. تنقید بے ځکه کیږي چې د عمران خان فین فالوورز ډېر زیات دي. جی راځو شاید افریدی سے بیان جاری کړی دی، تاسو هم کمنٹ کوئ چې آیا شاید افریدی له داسې بیانات جاری کول پکار دی کنه. خو شاید افریدی اکثر د حکومت په فیور کې، د مسلم لیگ نون په فیور کې بیان جاری کوي چې مسلم لیگ نون حکومت ښه دی. خو د مسلم لیگ نون حکومت چې کوم ظلمونه په پښتنو باندې وکړل، پر 26 نومبر باندې څومره خلک شهیدان شو، د هغې حوالې سره شاید افریدی پوسټ ونکو، څومره زیات خلک هسپتالونو ته ورسېدل، د هغې حوالې سره شاید افریدی پوسټ ونکو، په ملک کې نوره څومره مهنګۍ در وسته د پښتنو سره په اسلام آباد کې چې کوم ظلم روان دی، د پښتون شناختی کارډونه هلته چې کیږي چې پته ولو لګي پښتون دی بغیر د سوجې گرفتاریږي، نو په دې باندې شاید افریدی چرته پوسټ نه کو د خپل پښتنو د پاره آواز اوچت کی. خو نه جی، کله کله د حکومت په فیور کې بیان جاری کوي. شاید افریدی عمران خان حوالے سره یو بیان جاری کړی دی، دا تقریبا دریم څلورم ځل دی چې شاید افریدی داسې قسم سټیټمنټ جاری کوي. شاید افریدی ویلی دی چې زما خواهش و چې زه یا کرکټر جوړ شم چې کله وړوکی یم، او یا آرمی ته لاړ شم. عمران خان زه امپریس کوم، عمران خان چې موقع تو هغې نه پس ما کرکټ شروع کو، او زه یو غټ کرکټر جوړ شم، هغه هم د عمران خان په وجه. که عمران خان نه وي نو زه به نن کرکټر نه وم. پیل خدا د عمران خان تعریف کړی دی. هغې نه پس چې کومه خبره کړې ده په سوشل میډیا باندې، وای خلک اخلاقو نه بهر پوسټونه کوي، او خلک ځان ته ډېر تعلیم یافته وي، خو بیا پکې هم تربیت نشته دی. دا دې ځکه د پی ټی آی یاده کړې ده چې په سوشل میډیا باندې پی ټی آی، مطلب اشاره پی ټی آی ته ورکم الفاظ چې تاسو لمارا وی کنه، نو دا په اردو کې ډېر واضح لیکلي چې هغه نه ډایرکټ پته لګي چې دا د پی ټی آی یاده ای. خام بیا ویلی د ملک چلولو خبره ده، نو ټول کینی ملک اوچلوي، او کنه ته وی چې زما نیت سفر او د ریبل نیت خراب دی، یا ته وی چې زټی کې موي دا بل غلط دی، دا بل غل دی، نو داسې وای نشي کې دی چې ته ځان لټیک ویو بل لغل وی. دا دې چې هم عمران خان ټارګټ کړی دی چې ته مطلب وی چې دا نور غلی دی او زټی کې ما، نو داسې نشي کې دی. ها بل ویلی دی کدا پی ټی آی نه حکومت تلې وی، لکه دا ځل پی ټی آی نه حکومت لاړو، تاسو معلومه را په 8 فروری چې کوم الیکشن شو، چې کی سمره د اندلیو شو، یا د پی ټی آی نه سیټونه واغشتل شو، نو دا غي حواله سره اوس د ویلی دی وګه د پی ټی آی نو حکومت لاندې، نو پی ټی آی ته پکارو چې پارلیمنت کې ناستو ایز اے مضبوط اپوزیشن، مضبوط اپوزیشن په پارلیمنت کې د ناستا کړي و، او د عمران خان سلیکشن به هغه ټایم کې یو ډیر اهم کردار ادا کړو، عمران خان به یو ډیر اهم سلیکشن کړو. مطلب دله شاید افریدی مطلب دار چې کومه داندلی په 8 فروری الیکشن کې شوې، دا پی ټی آی تقبلول پکارو، کم سټونه پی ټی آی ناغشتل شوې دي، دا پی ټی آی تقبلول پکارو، بس د مسلم لیگ نون حکومت اکسپټ کړي و، او په دغه اسمبلی کې دای سره ناشوې په اپوزیشن کې. شاید افریدی مقصد دار جی، خو د ویډیو په منس کې تاسو لموي چې شاید افریدی داسې قسم پوسټونه کوي، خو شاید افریدی له په ملک کې کوم حالات روان دي هغه شاهد خان افریدی سیبلا نخکاری جی. په 26 نومبر سو شو پښتنو سره څه کیږي، په کورم ایجنسۍ کې سو شو، نور په پښتنو په دې پښتنه سیمه باندې څه څه کیږي، تاسو به د شاید افریدی یو پوسټ یو ویډیو نه وی کتلی، خو چې بیا داسې پوسټ کی سیاسي پوسټ کی، او د حکومت فیور پکې والی، د مسلم لیگ نون حکومت فیور پکې والی، نو بیا به خامخا شاید افریدی خلک روست کوي، شاید افریدی په دې پوسټونه هم کیږي، شاید افریدی به د نفرت ښکار هم جوړیږي جی. اوس دا اپډیټ شو، دا دغه د خپلې بیان او تاسو سره مې شریک کو، فیصله تاسو کوي، کمنټ کې خپل رائے شریکه کوي. ډیره زیاته مننه د ویډیو کتلو. والسلام.